بسم الله الرحمن الرحیم زما ټول مرګرو ته او ټول پښتنو او پاکستانو ته السلام علیکم د سلام نفس زو نارستوما نن سبا زمون پاکستان کې د 2018 د الیکشن خبرې ترې روانې دي نو ار سړې منډه دې پسې وایي چې یاره ماته ټیکټ میلاو شي ماته ټیکټ میلاو شي نو ټیکټونه خو ټولو ته نه میلاویږي چې څومره ټیکټونه وي د پاغه حساب باندې تقسیمېږي خو بده چا پکې په هر ځای کې چې څوک ولاړ دي د عمران خان د طرف نه نو زه دا عرض کوم چې که هغه پښتانه دي او که هغه هر څوک دي خو چې دا پاکستاني به دی نو دې خپل ووټو عمران خان له ورکړي او ان شاء الله چې سنا سا تبدیلی براولی نوې پاکستان به جوړ کی او د نورو نو ډیر زیات خای ان شاء الله ډیر زیات بخیدا یو موقنګ عمران خان نو ورکو دی نورو سوسو په حکومت نو کړه چا دوه پیره کړي چا درې پیره کړي چا یو پیره کړي زمون په خیبر پختونخوا باندې خدای سره حکومت راغله دي دارې پاټه حکومت راغله دي ولکه مخکې دونه مونږ سره دي سونه چې وسولې ده اسپیټال ته کوڅه ته څوک تللی و اسپیټال کې چا کار د ډاکټرانو یا د اسپیټال صفایي نه تاسو لیدلی ان شاء الله نو تاسو ته پته لګېدلی سکولونو ته کو تاسو چرته د چا سکولونو کې نوکری هغوی ته به پته لګېدلی چې یاره عمران خان څنګه دی هغه سړی خفه دی چې هغه عمران خان راټیټ کړی دی یا په ډپټی باندې راټیټ کړی دی یا په په سبق کې راټیټ کړی دی چاله هغه یو مثلا وس یو استاد دی هغه په سبق کې ناقابله دی هغه هر څه راټیټ کړی دی هغه سړی خفه دی یو سړی پکې غل دی هغه خفه دی چې کم سړی سیده دی او کم سړی روغ دی او کم سړی قابل دی نو ان شاء الله هغه ورته خوشاله دی او څوک چې د عمران خان په پاټه کې نه وو په پیپل کې دی په نیشنل کې دی نو زه ټولو ته دا عرض کوم چې تاسو مهرباني وکړئ او خپل ووټ چې دی نو داسې په ظلم خراب وای او خپل ووټ د تحریک انصاف په کې استعمال کړئ او خپل ووټ تحریک انصاف له ورکړئ او زه به په دې کې دا خپلې خبرې ختمې کړم زمانه باندې کې څنګه غلطی شي بچا باندې لګی دي بچا بخیر لګی دي دا غي معافي غواړم او ان شاء الله په دې خبر وتا سو زمانه سره اتفاق ساته او السلام علیکم